سر بخت رحمان ولاړ لتا سوې خپې جنې د کیسټ پټي باندې چلی نو هغه شخصیت زم سره موجود دی. سلام علیکم. وعلیکم السلام. رحمان دې وړو س جنډې راغستی دی او سب د څه قصه روان دی؟ نن په هغه چې اختر دې شوقه درته جو خو څه دغه کې دی راتاري ته غو کې دی نو شوقه درته د په خلکو شوقه درته کړه څه قصه ده که پتا شوقه درته اختر دې مناو کو نه په دې دنیا شوقه درته ها چې او وسم لګیا دي لکه موږ سره انټرویو کوو داخله ته توازن کوي کنه متدد څه پیغام ورکړي دوی له خزه خپل پیغام ورکوم خو هغه مخامخ ما د څه پیغام نه راکوي کنه اساس څه پیغام ولور ما د څه مخامخ आवाज نه راکوي او چې بختکا ها زما غمور دې راته ټیټه کچ په منډم د زولنده غوتا او د مټی زی زی له بیا مټی نه او که پخکاره دې جواب درکنه بیا پخکاره او د جواب زو د پخکاره موږ مرګری بغشته ایران دوستان په کې دا له ولن دی ها ستا مدد کوي محمد اچا کو ته وای کنه مهرباني سره ها نو اسې دوی ستا سره تر اوسه پوره سم مدد کړي چاقو واپس راغله چاقو در کړه واپس راغله چاګه ټوپا کې راتم په غاړه کړه ته چاقو لا تر اوسه پور استعمال کړم ده کنه بس زنګ شوې نه و زنګ کې کې باندې چې چلی چا چلی نه دي سي مخرا شوې هغه زه به دي سي لرو سپور کې نه مو خو شي چې څوک یې نام جو پاره کې به کوم بمانه سي وچ پوجا خو بچاغن شم کوم نه نو خله خو ایمان معلومي نو بخت الرحمن اسی د خلکو لا خپل اخیرنه پیغام ورک چې د خلکستان قلار شي او لکوست وسوم دی گیا دی کته لګی ستان خلک انټرویوز کوي کیمرا ته لګی دی او بیا هم خلک لګی دی د خپل عادت نه قلاري نو بخت الرحمن او پدې سه سړی د خدای پاک سور کړه ور پورې دی ها د ویخه او چې د ویخه په سین ده وشي نو او مختلف زبونه خو پم راغلی خو نه سوال به تا په دې قصه کړ او